په اوکراین کې جګړه زیاته شوې ده. روس د اوکراین په سویلي ساحلي خار ماریوپول کې د ماشومانو په یو روغتون هم بمباري کړې ده. ایسوسییټډ پریس وای په هسپتال بمباري کې درې ماشومان وژل شوي او یو بیا ژوبل شوی دی. اوکراینی چارواکي وایي چې روس دا وخت دغه خار په ګیره کې اخیستې. حق غوښتونکي ډلې وایي په دغه سیمو کې د څو ورځو راهیسې اوبه او بجلی نشته او خلک سیمې پرېږدي. امریکا د ماشومانو په هسپتال د روسي بمباري غندنه کړې ده. د روس لخوا په بدریغه بمباري کې هغه خلک هم په هدف پلی کیږي چې د جهنم په شان جوړ کړی شوو حالاتو له وجې د سیمو نه په محفوظه طریقه د وتلو کوشش کوي، خو دغه بمباري یې ودروي. برطانیا او جرمنی ویلي غواړي په اوکراین د روسي یرغل په لړ کې د ممکنه جنگي جرمونو په اړه شواهد را جمع کړي. د امریکا د صدر مرستیاله کمالا هیرس پولینډ ته ورغلي چیرته چې پینټاګان د نیټو اتحادیانو دفاع لپاره د دوه پیټریاټ میزایلونو نظام ورلېږلی دی. د اوکراین صدر ولادیمیر زیلینسکی په نیټو غږ کړی د اوکراین په فضايي حد کې دی په پروازونو بندیزونه ولګوي. د دې تر څنګ یې د روس خلاف جګړې لپاره د جنگي جازونو غوښتنه کړې ده. دا د خلکو د ژوندونو مسله ده. موږ تپوس کوو چې زر فیصله وکړي او ذمواري د ځانه مه اړوي. موږ ته جنگي جهازونه راولېږي. د امریکا دفاع وزارت د نیټو اتحاد د یو غړي هیواد پولینډ په هغه خبره حیرانتیا ښودلې چې وایي جرمني هیواد کې به د امریکا پوځي مرکز ته خپل میګ 29 جنگي جازونه ورلېږي. د امریکا د دفاع وزارت ویان وای د امریکا د پایلټانو د پاره به دا د زیاتې خطرې خبره وي چې اوکراین ته جازونه ورسوي. موږ له به هره فیصله کې د احتیاط نه کار اخیستل وي. موږ غواړو چې حالات دې ته جوړ نشي چې هر څه نور زیات خراب شي. امریکایي چارواکي وایي چې د پولینډ چارواکو سره به په رابطه کې وي. امریکا ویلي اوکراین ته د وسلې او نور امداد لپاره په میلیونونو سوه ډالر ورلېږي. امریکایي چارواکو ویلي دي چې جازونه لیږل به د اوکراین د فضايي حد په دفاع کې مؤثره نه وي، خو د دې لپاره یې د جازونو ویشتلو نظام ورلېږلی دی. برطانیې هم ویلي دي چې د فضايي دفاع لپاره اوکراین ته دفاعي نظام ورلېږي. مونږ ګڼو چې د دې خطرې د مخنیوي لپاره یوکرېني اولس سره د برطانیې دفاعي نظام د لارې مرسته تر ټولو اهمه ده چې مونږ به ورسره کوو. د زیارت پنځشنبه په ورځ د روس او اوکراین خارجه وزیرانو د ترکی په ساحلي خار کې لیدلې دي. په دغه ملاقات کې د سلیری ساعتو په ډزبندې خبرې شوې دي، خو د اوکراین خارجه وزیر ویلي دي چې په خبرو کې څه پرمختګ نه دی شوی. هغه ویلي روس غواړي اوکراین ورته تسلیم شي، خو اوکراین به تسلیم نشي، البته خبرې به روانې وي. نوشیروان کلندر، وی او ای ډیوا، واشنگټن ڈی سی.